So come to Photoshop. राजू Photoshop था. ګوره ډبل کلیک کړئ. فوټوز دا مې اوپن کړ. ګوره وی هاف مارکی ټول. غواړئ یو خاص ځای کټ کړئ، یو خاص ځای ډیفاین کړئ، یو خاص ځای سلیکټ کړئ. then we use marquee tool په یو لیر کې. دا څه لیر دی؟ ښه لیر، دا ستا لیر دی. که موږ سره فوټو کا فریم is called layer فوټوشاپ کې. دا ورته واخله بس دا ستا سلیکټ شوز. موف کې دا موف ټول واخله. you can move it. نو دا هم سلیکټ کوم لاندې نه کېږي. ګوره مسله بل ختمیږي. زه ملټیپل غواړم ټایم دوه، یو دا یو دس ون یا دس ون. څه وکړې دلته کلیک کړه دویم باندې، یا په دې کلیک کړه یا هولډ شفټ کی. اوس ګوره کلیک مې کړه ملټیپل څومره یوز کې یو نه زیات. دا نه غواړې واپس کنټرول اور زیډ مې کړه انډو، کنټرول اور زیډ یا شفټ ونیسه شفټ ملټیپل شفټ سره بیا پرېږده. دا ختمول غواړي سلیکشن. بیا په دې کلیک کړه دریم باندې. کوم یو ختمې دا دومره ختموم بس ختم. دس ون ختم، دس ون ختم، دس ون ختم. دا نشي کولی کیبورډ نه الټ ونیسه، هولډ الټ کی. اوس وګوره اوس الټ باندې کوه بیا پرېږده هماغه پیلنې. we have lost number. دا څه کار کوي؟ څه کومه کنټرول ډي څه کوي؟ ډي سلیکټ. دا ختمې سلیکشن. څه مې کنټرول ډي یوز فور ډي سلیکټ ورنه ویلو. دا مې څه کړه؟ دا مې انتخاب کړ. په دې کې بل غواړم، دا ورته ختم کا. یا په دې کلیک کا ختم. هغه یو دا ختمې ختم. په دې کلیک کا. اوس بیا یو کوه یا کیبورډ نه الټ شفټ ونیسه دواړه، الټ پلس شفټ. اوس یو به وباسې بیا پرېږده الټ پلس شفټ. کنټرول ډي ډي سلیکټ مې کړه. like I have this. سیم واغستو دا بله elliptical shortcut موږ څه ګوره M دی ښه. and change with shift M. changes shift M یوز کوي. بیا دا یې واغسته کنټرول equal zoom in space plus left click move مې کړه. دا مې سلیکټ کړه ورته بیا move with left click. سمې هولډ کړه shift ملټیپل سلیکشن یا په دې کلیک کا. دا ورته هم کلیک کړه سلیکټ مې کړه. دا هم سمې کنټرول 0 فټ آن سکرین. دې پر کلر غواړي کنټرول بی کا یوز فور کلر. کنټرول بی کوم یو کلر ورکې؟ سیان، this one magenta, this one yellow as you wish. بس دا اوکے کا. کنټرول ڈی کا ڈی سلیکٹ. واپس کنټرول اور زیډ انډو مې بیا. کنټرول بی نه غواړي کنټرول یو کا. هغه هم خو more than one colors. کنټرول یو چوز کې ورته. دا نه کې کلیک آن امیج adjustment last number variations په دې کلیک. کم یو آیز غواړي your wish. بس کلیک کوه په کلیک آن اوکے. هماغه سپرس के कंट्रोल डी या कम सेलेक्ट डी सेलेक्ट गो कंट्रोल डी खत्म. डबल क्लिक सब वक्त लियो फ्रेम
like I have frame here. لکه موږ سره دا سمه که کنټرول ان نیو پیج د پیج سایز دا مې وکېږه هغه نه بعد موف ټول مې واغسته دا مې موف کړی کې ډریګ ډاون کېدل لګایا ته ختم شمونه بل بوالو فریم لکه دا یو نیو پیج واخله سایز ورکه اوکې کا هغه نه بعد سلیکټ دیس دا موف کړی کې ډاون Select Control T use for sizing size में work double click यहाँ पे apply कर अगर ना बाद take move tool दाएं में select कर दे से दास समय के delete keyboard ना second में Control D deselect double click bring your photo look at this one the wakhla marquee tool select kara se and drag it move tool the drag ka control tick again और का size double click का बस apply का भी the picture inside of frame column then a frame के या हम इसको कंट्रोल ब्रैकेट कंट्रोल प्लस क्लोज ब्रैकेट गोरे रन तनाशा और इसके ऑन स्क्रीन कीबोर्ड दायो कंट्रोल प्लस दिस ब्रैकेट इनसाइड कंट्रोल प्लस दिस वन ब्रैकेट आउटसाइड second control bracket direct inside बस कंट्रोल टी और का साइज double click spin A control M use for brightness sumra gware control M خیره کوله غواړم بیا موږ اسکو 1 2 3 1 2 3 4 5 up to 0 پورې یا from here سمره غواړي opacity یا ګورئ 1 11 شو 2 22 3 مخکې ورځي بس دا مې again close کو سمک deselect دا بیا اوس marquee tool دا مې select کو دا کنجونه ګول غواړي دا کارنرز स्टूडेंट कार्ड چې موږ سره स्टूडेंट कार्ड یا आईडी कार्ड سره ګول اکشن دي کنټرول डी وکما بیا موږ دا یوز کو فیدر اگر 20 غواړم 20 پکسل نو یې اوس ګورم سره ګول شي دا فیدر स्टूडेंट कार्ड غونډه स्टूडेंट कार्ड आईडी कार्ड what you called then we use feeder from here as you wish دم صد normal mode ته ستا خو خبانه کم دی وباسي style تناشا و fix تا واخلا دا وای د height ورکو ته بس مستا fix size دی سره یا take this one fix size دا ته واخلا اوس ګورا fix size ما یو باسي خو اکثر موږ نورمال اسکو دی ځات نورمال دا چې دا ګول غواړي you can take this one elliptical بس move tool واخلا move کا بس control D کا deselect copy ته غواړي alt and plus move alt plus move څومره غواړي your wish
ما ته واپس دا پکچر نارمل موډ کې راکا څنګه موږ سره ما سي پریویس کنډیشن سبا کې فایل ته براشي کلیک اون ریورټ په دې کلیک مخکې نه څنګه موږ سره ریورټ دا هم موږ اس کو خدای کې شاپ کې ریورټ زوم ان زوم آؤٹ په شارټ کټ کیز اگین ګول موږ سره یو ما کمانډز دي new commands دا موږ سره انټیالایزډ اسه کار کې is off دا سره off ته سمې کو دا وس انتخاب کو کنټرول ان پیج سایز اوکے دا موو کو دیکھیں شو ماما جان دلتا ښکاریم نه بل بوالو تاسو کوشش کمانډ باندې څه کار کې انټیالایزډ دا واسطه دا ولا هم زیرو کو فیدر زیرو دا سلیکٹ کو ورتا گول کنٹرول ان میں کو سائز اوکے اگر آپ بات موو ٹول واخلا دیکھیں موو کا موو میں گلتا دا میں سے کنٹرول ڈی سلیکٹ بین پر کلک کو دا مولا آن کو انٹیالائزڈ اوسو ګوره اوس بیا الیپټیکل واخلا ګول چې بیا موو کا this one دا زوم ان کا کنټرول ایکوال سره زوم ان دا ګوره د کنجونه او دا کنجونه ګوره دا کوم څه دا صفای د کوم کارنرز دي انټیالایز دا کار کوي تاسو د کارن صفاره ولي او دا ګوره یا دا دوه کلیر شو سنگل رو غواړي مارکیټ ټول د ما موږ فریم جوړو سنگل رو باندې یا سنگل کالم باندې دلته راشه ټیک سنگل رو بلته کلیک کا اگر بعد کنټرول سی کا کاپی بیا کنټرول ان کا نیو پیج واخلا د پیج سایز ورکا کلیک آن اوکے دا کنټرول وی کا کنټرول وی پیس میں کو ان کنټرول ټی سایز ورکا اوس دا وګوره دا ستا یو فریم غونډه شو ستا یو سټایل شو بیک گراوند غونډه بس کنټرول زیرو کا double click again bring your photo camera wale your wish move tool bas move ka वापस खत में कंट्रोल डी सेलेक्ट डबल होता हुआ अखला सिंगल कॉलम बस क्लिक का कंट्रोल सी कंट्रोल एन न्यू पेज साइज ओके इन कंट्रोल वी बया कंट्रोल टी साइजिंग बस वर्क का साइज सबल फ्रेम शो अदर कॉलम इन कंट्रोल जीरो फिट ऑन स्क्रीन दा मुझसे खाली मार्क टूल सवाल बस ऐसे ना